مرسى الله رب العالمين ده طرفنا يو ازميخ ده يو امتحان ده او قديما ده الله رب العالمين انسان ازمائی چی زما بندا زما کو ورکڑی شوی جسم کی زما کو ورکڑی شوی بدن کی زما کو ورکڑی شوی مال کی زما کو ورکڑی شوی عزت کی زما کو ورکڑی شوی دنیا کی دے زما دا احکامات و قسمان طریقے کنے دے زما احکامات جو دکھے او دے جو دکھے نصر جنون ناصر جوابی کی صرف دا بازار و ازمیخ دے سسی جنون ناصر جوابی کی دا نوابان و ازمیخ دے نور ارکان و احکامات چل اللہ رب العالمین کا طرف لازم شوی آدھے کی تے غریب جدا ہے غریب کی مثل ہے کا زکات ہے نو کا زکات کو غریب ناز میں خوشتے پانے کی کا زکات کو غریب پانی امتحان نشتے دے اللہ طرف زکات غریب سره سشتے نو اللہ فریضین چلے وہاں واحد میں روزہ شولا اور روزہ کے چلے نو مریض سے کم دے حالت مستثنا شو حد شو باغی کی دروم غریب چیزیں نو حقا مستثنا شو حقا ہوتا مازار دفار لازمی وغرزو چی دا چاہ دا بیت اللہ شریف کرنو طاقت ہوئی حقا پدی عظمیخ تا اللہ رب العالمین کی دے لو اللہ رب العالمین کا خپل حکمت کو مطابق ہو اللہ رب العالمین یو بلسل لازم وغرزو پدی کی غریب ہمرا ٹھیک کو پدی کی مالدار ہمرا ٹھیک کو پدی کی مریض ہمرا ٹھیک کو پدی کی صحتمند ہمرا ٹھیک کو پدی کی مالدار ہمرا ٹھیک کو پدی کی نواب حسرے اگر پدی حکم کیا اللہ رب العالمین راگے چی ملتا اللہ رب العالمین داس عبادت دے چی دین یو سڑے ہوتا ہے نشترے بخلاف دو حائزی و نفسی چی دا دو قسم زنانه چی کم دی مخبل دا بیماری با وقت کی دا دین دا حکم چی دین حوا اچھت دے دا دین علاوہ دے اچھت دا اکو اچھت دے دا اللہ کا مریض میں دے بل دا مرض کو حالت کی ہوگی کا بیمار دے دا بیماری با حالت کی ہوگی کا صحتمند دے دا صحتمند دے با حالت کی ہوگی کپولا نشی کولے بناس تبای کئی کبناس نشی کولے کملاس تبای کئی کملاس نشی کولے پڑھنا لگولو بای کئی کبدی باندی ہوں نشی کولے کب کیفیت باندی چیزیں تو سکون بھی آگے حالت باندی بدے ملک اللہ رب العالمین حکم حبا نافذ کئی کجانے اور سرنشتن دبر مرٹی بحالت کی بای کئی قبلہ ورده ده معلومه تحربي وصول او ضرر او فكر وكي او يو ضرب بزار قبلہ متعین كي او حق طرف تدرس كي كمسافر ده وكمقيم ده ويو صورت کی هم ده نفوس ده اللہ رب العالمین دلیل لوح حکم ده دلیل بحر نمونت اللہ رب العالمین يو لوح نحب عبادت کے دوائی ممکن تاسو کدیر زیاد کمیانے او بانتہائی زیادہ کمے کو تاسو حالانکہ اللہ رب العالمین کا طرفنا ہم کو تاسو باندې لوی احسان دے لوی فضل او لوی کرم دے کہ اللہ رب العالمین ہم کو تاسو کا پنځم سره ہم کو تاسو باندې فرض کړی دي او دا یو مختصر عدد دے نور څومره به قرآن راغلي دي هغه باندې لوی لوی کیفیت په اعتبار سره هم د عدد په اعتبار سره هم دا هغه منځونه هغه ګرانو هغه مشکلو لیکن الله رب العالمین احسان وکړو تاسو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پنځه منځونه ورکړ ثواب په منځوس ته منځونه ورکړي ورته د بیان نو الله رب العالمین فرمایي حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى تقریبا 109 کرا یوصل او نه کرا دا مانزه حکم په قرآن مجید کې راغلی دی او د یو عالم مطابق موسى وکړه صراحتا یا اجمالا د مانزه تذکر په قرآن مجید کې راغلی دا چې دا د قرآن مجید د مانزه اهمیت طرف ته او عظمت طرف ته اشاره ده کله الله رب العالمین ته ورنه
يوصل هم طبعا حكم القرآن كلا غيره المسلمان نفار لازم هو دا موت بين ناكو الله رب العالمين كحكم فاستهر بينه लेकिन बार-बार रातल दादा मानजो अहमियत तरफ ते इशारा दा कि दामुल करे द अल्लाह रब्बुल आलमीन लो इबादत ने लो अपनी जरा दा चत मुसलमान न मजा नशी बने कि चत मुसलमान न को ताहिदा नशी ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر وانتكم دے दादा बि हयाए او د बद او د नावा कारो न इंसान ला करसई قرآن मजीद की چې اولنې او اخرنې ذکر د کامل ایمان والا او د مؤمن مسلمان د کامیابی ذکر راغلی دی هغه د مونږ دی قرآن کې الله فرمایي قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون اولنې سن د کامیابی د مؤمن چې اعلان کړی دی هغه خلک چې هغه مونږ ادا کوي الذين هم في صلاتهم خاشعون خپل منځونه خشوع وضو کوي والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون شپږ سيزونه د کامل ایمان والا د مسلمان او د مؤمن د کامیابی اعلان وکړي باقي کې اولنې او اخرنې سيزي کوم دي هغه موږ دي والذین هم على صلواتهم يحافظون چې دا کامل ایمان والا چې کوم دي یو د خپل منځونو حفاظت کوي د خپل منځونو په خپل متعین وخت مقرره وخت باندې دا دې دا کول کوشش وکړي نو بیا الله رب العالمین فراخ اعلان وکړي چې دا ایمان والا خلک چې کوم دي دا صفات والا أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس فيها خالدون دا خلق بجنة أو دا جنة الفردوس حقيقي وارثان دي الله رب العالمين بجنة الفردوس دا صفات والا داخل